بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انالیټیکل کیمستري م سٹارټ کړو. انالیټیکل کیمستري کې نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به بحث کوو اټومیک امیشن سپیکټروسکوپي باندې به بحث کوو. اټومیک امیشن سپیکټروسکوپي په دې باندې بحث کوو، د دې ډیفینیشن کوو، په دې باندې به موږ انالیسس څنګه کوو او د دې سره سره دا په کم اپریټس باندې به موږ د دې انالیسس کوو، دغه بحث کوو. ټیک شو. اول ډیفینیشن کوو. Atomic emission spectroscopy. Atomic emission spectroscopy تاسو ته پته ده چې سپیکټروسکوپي موږ څه ته وایو؟ سپیکټروسکوپي دا انالیټیکل ټیکنیک دی. په دې انالیټیکل ټیکنیک کې موږ د یو سامپل انالیسس کوو تھرو EMR ریز باندې، نو دې ته موږ سپیکټروسکوپي وایو. اوس اټومیک امیشن مقصد څه دی؟ اټومیک مین اټم، امیشن مین چې کله زموږ سره یو اټم وي په هغه باندې EMR ریز ولګي او دغه کې کوم الکترون موجود وي، دغه الکترون اکسایټډ شي. اکسایټډ مین دا الکترون انرژي گین کی او د لور چې په کم شیل کې موجود وي د هغه شیل نه لاړ شي هایر انرژي ته، هایر انرژي لیول ته، او دا بیا څه شي؟ اکسایټ شي. او چې کله اکسایټ شي نو د دې بیرته ډي اکسایټیشن کیږي. مقصد دا دی بیرته ګراوند سیټ ته راځي، نو دا به EMR ریز امیټ کوي، نو دې ته به موږ څه وایو؟ اټومیک امیشن وایو. ځکه د اټم نه امیشن وشو نو ځکه ورته اټومیک امیشن وایو. زمونږ سره اټومیک امیشن سپیکټرم به موږ څه ته وایو؟ A spectrum in which various color line are separated by lines, so gaps are called. زمونږ سره اټومیک امیشن سپیکټرم دا زمونږ سره یو سپیکټرم دی چې په دې کې به ډېر کلرونه، مختلف ټایپ اف کلر، دا به څه شي وي؟ سیپریټ شي وي. څه به شي وي؟ سیپریټ شي وي. په څه باندې به سیپریټ شي وي؟ په لاین باندې، په ګیپ باندې. د دې کلرونو په منځ کې به لاین موجود وي، ګیپ به پکې موجود وي، یا پکې باونډري موجود وي. د دې په وجه باندې به سیپریټ شي وي، نو دې ته به موږ اټومیک امیشن سپیکټرم وایو. دې ته به موږ څه وایو؟ اټومیک امیشن سپیکټرم وایو. سپیکټرم څه ته ویل کېږي؟ سپیکټرم سمپلی ویل کېږي د بینډ اف ډیفرنٹ کلر، د ډیفرنٹ کلر پټۍ. یا زمونږ سره د ډیفرنٹ کلر پټۍ چې دا داسې ارینج شي on the basis of increasing زمونږ سره شي ویو نمبر یا فریکوینسي، یا ډیکریزنګ او زمونږ سره شي د دې چې کوم ویولنت دی د هغې په بیس باندې دا زمونږ سره څه شي دا ښایسته طریقه باندې ارینجمنټ د دې وشي، نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ سپیکټرم وایو. دا خبره یاد ساتئ. زمونږ سره لاین امیشن سپیکټرم موږ څه ته وایو؟ لاین امیشن سپیکټرم دا خبره یاد ساتئ. لاین امیشن سپیکټرم یا اټومیک امیشن سپیکټرم دا خبره یاد ساتئ، دا دواړه یو څیز دی. ټیک شو. د اټومیک امیشن سپیکټرم ته لاین امیشن سپیکټرم هم ویلی شي. ولې ورته ویلی شي؟ ګوره چې کله زموږ سره یو اټم وي، فار ایگزامپل دا زموږ سره یو اټم دی او په دې اټم کې موږ لاین امیشن سپیکټرم وایو. لاین امیشن، ابزارپشن نه، امیشن سپیکټرم وایو. اوس فار ایگزامپل زموږ سره EMR ریز راځي. څه راځي؟ EMR ریز راځي. او د EMR ریز چې کوم دی دا په یو اټم باندې څه کېږي؟ په یو اټم باندې پریوزي. دا خبره یاد ساتئ چې په اټم باندې پریوزي، نو دا اټم چې کوم دی دې کې به پروډیوس کېږي، دا به څه کوي؟ دې کې به یو سپیکټرم جوړي. دا به یو سپیکټرم جوړي چې په هغه سپیکټرم کې به برایټ لاین وي. لاین چې پکې کم راغلی، باونډري چې پکې کم راغلی، کم ګیپ پکې دی، هغه به څه وي؟ هغه زموږ سره برایټ وي، هغه به زموږ سره کلرډ وي. لکه زه به دا ولیکم چې دا به زموږ سره کلرډ وي، دا به زموږ سره څه وي؟ کلرډ وي. او دا کم چې باقي پاتې شو نو هغه به زموږ سره څه وي؟ ډارک بیکګراوند وي. ولې؟ ځکه چې زموږ سره دلته امیشن کېږي د لاین نه، چې د لاین نه امیشن کېږي. امیشن موږ وایو که نه چې لاین نه امیشن کېږي، کم باونډري راغلی، کم ګیپ راغلی، د هغې نه امیشن کېږي، د هغه نه لایټ امیټ کېږي، نو هغه به زموږ سره کلرډ وي، هغه به زموږ سره برایټ وي. دا خبره یاد ساتئ. نو دلته به لاین زموږ سره څه وي؟ برایټ وي. لکه فار ایگزامپل دا لاین کم زموږ سره راغلی دا برایټ وي، خو چې په کوم ځای نه امیشن نه کېږي نو هغه به ورته څه پاتې کېږي؟ هغه بیکګراوند دی. هغې ته موږ څه وایو؟ بیکګراوند وایو. نو بیکګراوند به ورته ډارک پاتې کېږي او ډارک تاسو پیژنئ. ټیک شو. نو دا زموږ سره لاین اټومیک امیشن سپیکټرم دی. دا خبره یاد ساتئ. لاین امیشن سپیکټرم. په دې کې به موږ څه انالیسس کوو؟ فار انالیسس. لکه فار ایگزامپل موږ اټمونه راواخلو، د یو سامپل انالیسس کوو. په دې سامپل کې موږ د یو اټم انالیسس کوو. لکه فار ایگزامپل دا کوم ټایپ اف اټم دی؟ لکه فار ایگزامپل زه واخلم سوډیم. د سوډیم که فار ایگزامپل موږ انالیسس کوو، یا د AU ګوړ انالیسس کوو، یا د چا انالیسس کوو؟ پوټاشیم یا د کیلشیم انالیسس کوو. نو د هر یو د انالیسس دپاره چې کوم ویولنت دی هغه به جدا جدا وي.
مقصد دا دی د دې امیشن به جدا جدا وي ځکه چې موږ امیشن وایو ابزارپشن نه وایو دا یاست فار ایگزامپل زمون سره سوډیم دی په دې سوډیم باندې زه ای ایم آر ریز الکترومغنیټیک ریډیشن دا بمبار کوم ریز بمبار کوم سوډیم ما کله کړي دا یاد څه دی سوډیم ما څه کړي راغستې نو دا بس چلو کی په دې کې چې کوم الکترون دی نو دا به ګیټ ایکسایټډ شي سبا شي ایکسایټډ شي د لوور انرژي نه به های انرژي ته لاړ شي ٹھیک شو چې ایکسایټ کیږي نو دا خبره یا ساتي نو زمون سره ویولین دا د تاسو ته مالی کله دومره ویولین دا فریکوئنسي بس کی دا ایم آر ریز ریډیشن بس کی دا به ابزارف کوي دا خبره یا ساتي نو دا زمون سره ویزیبل وګورئ دا زمون سره ویزیبل کې راځي ټیک شو د 400 نو واخلا د 800 نینو میټر پورې دا زمون سره ویزیبل رینج راځي دا یا سوي اوس د دې ځکه نه الکترون لاړو هایر شیل دا د دې موږ سوي هایر شیل څه دی ویل کی د اټم نه چې غیر چا پیرا الکترون په کملارو کې تاویږي اغلارو ته موږ څه ویل شو هغه ته موږ شیلز وایو اربیټ وایو انرژي لیول وایو ټیک شو ها نو چې کله الکترون زموږ سره ایکسایټډ شو دي ته موږ ایکسایټډ وایو الکترونو انرژي گین کړه او دا د لوور انرژي نه های انرژي ته لاړه نو دا ایکسایټډ شو نو چې ایکسایټډ شو اوس به د دې ډي ایکسایټیشن بیرته کیږي د دې الکترونو به ډي ایکسایټیشن کیږي نو چې ډي ایکسایټیشن کیږي ای ایم آر ریز به زموږ سره څه کیږي ای ایم آر ریز با امیټ کیږي امیشن به کیږي نو په دې ځای کې به موږ د دې سټډي کوو د چا سټډي کوو په امیشن کې ابزارپشن کې نه امیشن به سټډي کوو ځکه خو د اټومیک امیشن سپیکټروسکوپي وته ویل کی دا خبره یا سره نو دلته به زموږ سره د سوډیم زموږ سره څومره دی وګورئ 589 نینومیټر د زموږ سره د ګوډ څومره دی 243 نینومیټر پوټاشیم څومره 76 نینومیټر کیلشیم څومره 423 نینومیټر دا زموږ سره دا زموږ سره د دې ویولنت چې په دې کې به دا زموږ سره څه کولی شي دا امیشن کولی شي او دا خبره یاد ساتئ چې څومره زموږ سره ابزارپشن شوی و هغومره به امیشن کیږي چې ابزارپشن زموږ سره څومره شوی و هغومره به امیشن ګوره لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې ایکسایټیشن څومره کیږي لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې د دې شیل نه دې شیل ته ایکسایټیشن کیږي دې شیل نه دې شیل ته د دې شیل نه دې شیل ته چې کله ایکسایټیشن ډیر کېدو نو انرژي به ډیره پکار وي او چې ایکسایټیشن کم کېنو انرژي به کمه پکار وي ها نو چې کله موږ اټومیک امیشن سپیکټروسکوپي موږ وایو په دې باندې موږ د سامپل ججمنت کوو چې موږ ججمنت کوو د دې لپاره زموږ سره کم یو اپریټس یوز کیږي هغه ته موږ پلین فوټومیټر وایو پلین فوټومیټر او پروسس زموږ سره پلین فوټومیټري دا خبره یا ساتئ ها په دې پلین فوټومیټري کې به څه چل کیږي په دې کې به اول فرست اف آل تاسو به یو سامپل راغلی چې د کم سامپل تاسو ججمنت کوئ هغه سامپل به راوخلئ د دې سامپل لپاره ځان له داسې یو لوښی به موجود وي داسې هغه ټول اپریټس ته ټیک شو چې کله سامپل تاسو راغلی نو امپورټنت خبره دلته یاد ساتئ دا سامپل په لیکوډ کې یو ویپورایزیشن به کی په سالډ کې یو نو د دې به څه چل کیږي د سالډ نه لیکوفای کیږي لیکوډ نه بیا څه چل کیږي د دې نه به دغه کیږي ګیشیس فارم ته کنورټ کیږي ګیشیس فارم نه بیا اټومایزیشن کې اټومیک فارم ته کنورټ کیږي دا خبره یاد ساتئ سامپل ٹھیک شو ها دلته یو بل چیمبر لګیدل دی چې هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ ایر کمپریسر وایو دا وګورئ دا زموږ سره یو بل لوښی دی یو بل پارټ دی ته موږ کمپریسر وایو او دلته زموږ سره داسې یو بل پارټ دی چې د دې کې موږ فیول سپلای کوو څه ورته کوو فیول سپلای کوو ها اوس د دې ځای نه څه چلو شي د دې ځای نه فیول را روان وي د دې ځای نه ایر کمپریسر ایر را روان وي او د دې ځای نه سامپل داسې دغه کې دې ځای ته موږ څه وایو اټومایزر وایو دا زموږ سره اټومایزر مین په دې کې اټومایزیشن کې اټومیک فارم ته کنورټ کی سکیږي اټومایزیشن کیږي اټومایزیشن لکه زه یو سمپل خبره زه تاسو دا وکم نه یانو په دکانونو کې داسې بوتل موجود وي او چې کله وخته کټکې نو په دې ایر باندې هغه واټر ډراپ چې کم نه هغه څه کوي بمبار کوي نو که خیالو کې هغه چې کله ایر ډراپ د دې خلینا بهر تر وبسي نو په دې کې ورکوټه اټمونه جوړ دغه شي هغه ته اټومایزیشن وایي ټیک شو نو دا زموږ سره اټومایزر دی ته اټومایزیشن وشي د دې نه بعد داسې براشي په دې ځای کې بعد درې وانه چې کم زموږ سره فیول چې کم کمپریس فیول سپلای دا هغه براشي کمپریس ایر براشي سامپل براشي په دې ځای کې به زموږ سره څه شي مکس شي نو دې ته ځکه میکسینګ چیمبر ویل کی څه ورته ویل کی میکسینګ چیمبر د دې نه بعد به داسې برزي برنر ته بزي څه ته بزي برنر ته بزي دا لکه برنر ته راغلو چې برنر ته راغلو
نو دلته بس کیږي دا به دلته سوځي فلیم دی فلیم خو پیژنې کنه فلیم دلته راغلی دلته د دې څخه به داسې ریز ایمیټ کی ریز راغله دلته ته لینز لګیدل سو ته لګیدل لینز ګوره چې کله اټومایزیشن وشو اټومایزیشن کې بس چل کی اټومایزیشن کې با و زمون سره دلته څه چل کیږي دلته زمون سره فلیم دی په فلیم باندې تاسو ته پته ولګیدا چې دلته زمون سره دلته سپری وشو د چا سپری وشو چې کم سامپل لې هغه سامپل دغه سپری بکی ولې دا مون سټډي کو چې کله دې سپری کیږي دلته زمون سره په دې سامپل کې څه اټومایزیشن شوی دی اټم دغه شوی دی نو دغه سامپل چې کله موږ انالایز کوو نو په دې اټم کې به دا کم الکترون چې کم دي نو دا به الکترون سو کې دا به انرژي ابزورب کی چې انرژي ابزورب کی نو د الکترون اکسایټیشن وشي چې الکترون اکسایټیشن وشي ډي اکسایټیشن بږي چې کله ډي اکسایټیشن کیږي ریز به ایمیټ کی نو ریز دلته ایمیټ شو د لینز نه پاس شو د لینز نه پاس شو سلیټ وته لګیدل دلته زموږ سره سلیټ نه به پاس کی چې سلیټ نه پاس شي دلته به فلټر لګیدل فلټریشن بکیږي د دې ریز د دې ریز به ججمنت وس کی فلټر وته لګیدل د دې نه بعد به بیا زموږ سره سوي فوټو ډیټیکټر دا کم دغه چې راغلي دي ریز چې کم راغلي دي دا به زموږ سره سکی وس ډیټیکټ کیږي فوټو ډیټیکټر وته ویل کی فوټو خو پیژنې کنه فوټو مین لایټ ډیټیکټر مین دلته چې کم ریز دي لایټ راغی دا به ډیټیکټ کیږي د دې نه بعد زموږ سره امپلیفایر لګیدل امپلیفایر مقصد دا دی چې دا زمون سره چې را کم ریز راغلو د دې بس کېږي د دې په میګنیچیوډ چې کم دی دا بس کېږي دا به انکریز کېږي چې کم میګنیچیوډ دی دا به انکریز کېږي د دې نه بعد به زمون سره څه کېږي د دې نه بعد به زمون سره ال سی ډي لګېدلی ریډ او ډیوایس په لګېدلی او په دې ال سی ډي کې به موږ ته ګراف شو کېږي موږ ته به یو ګراف راځي د هغه ګراف نه به موږ دا بیا جج کوو چې آیا دلته زمون سره په دې سامپل کې کم ټایپ اف اټم الیمنت دا سره دا زمون سره موجود دی او څومره امیشن د دې نه شوی نه نو د هر یو اټم چې کم نه د هر یو اټم دا خبره یا ساتي امیشن دی او که ابزورپشن دی خو موږ په دې نننی ویډیو کې صرف د امیشن ذکر کوو نو هغه امیشن به دلته موږ بیا د دې ګراف نه وایو چې دومره امیشن شوی دی او دا ټایپ اف الیمنت دی